به هم تاسو درکلای دوستانو به هم ستړي مشي وخت مو په خیر هیله د چتر دې د متا سره سره خبرونه په مینا باندې کتلی وی او زموږ سره پاتې شوی استه ستاسو غاګ یا صدا شما برخه پیل شو په دې برخه کې نن دوستانو د مهاجرینو په اړه باندې نن خبرې اتر لرو د البته د مهاجرینو بیرته راستنیدونکو وزارت ویان را سره په خبرونه کې دی چې له دوی سره پرې خبرې کو تاسو هم را سره په خبرونه کې پاتې شئ او خپل خبرونه را سره په مینا باندې وګورئ که چیرته تاسو هم ستونزې لرئ کولی شئ په 0 1 2 1 4 9 میره باندې اړیکه ونیسئ او خپله ستونزه شریکه کړئ چې د مهاجرینو په برخه کې یا هغه کسان چې بیرته مهاجر شوي راغلي دي افغانستان ته له مهاجرت راګرځېدلي دي له کومو ستونزو سر لاس او ګرېوان دي کومې خبرې یا کومې پوښتنې لري په مستقیمه توګه به ستاسو پوښتنو ته ځواب درکول شي. په خبرونه کې مې وړاندې هم یاده وکړه چې د مهاجرینو بیرته راستنیدونکو وزارت ویان عبدالمطلب حقانی را سره دی. حقانی صاحب ستړي مشئ سهار مو نیک وره. مننه خیر اوسې تاسو ته خیر اوسې. سلامات اوسېږي. پاکستان یو ځل بیا ویلي چې د روان کال د ډسمبر تر میاشتې وروستۍ نیټې یا دیرشمې پورې به موږ افغانان هغه کسان یا هغه افغانان چې بې قانونه دي او یا هم دلته دي دایمي استوګنځی یا څه نه لري هغوی به په هر نوه چې وي د افغانستان څخه په جبر باسي څه مدګي یا څه چمتووالی ورته لرئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. له هر څه نه مخکې تاسو ستاسو درنو همکارانو درنو لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. دې کې شک نشته چې پاکستانی چارواکو مخکې هم ورته سرګندونې کړې وي او په دې وروستیو کې په اسلام آباد کې چې سیاسي بې ثباتي رامنځته شوه خلکو لاریونونه وکړل نو د دې لپاره چې دغه مخالف ګوندونه ته یو سیاسي ګزار ورکړي دا عموما یو په هیوادونو کې خصوصا په جمهوري نظامونو کې دا یو دودی چې خپل مخالف ګوند هغه په یو طرف باندې ملوث کی نو د دې لپاره پاکستانی چارواکو هم ځینې سرګندونې وکړې چې په دغه لاریونونو کې د افغانانو لاس و یا پکې افغانانو ګډون درلوده. البته تر اوسه پورې داسې کوم شواهد نه دي وړاندې کړي چې په دې کې افغانانو لاس درلودلی او یا افغانان په دې کې شرکت کړی ګډون یې کړی او دا ټولې نړۍ ته معلومه ده چې افغانان دغه هیوادونو ته تللي دي نو د خپل سر د خوندیتوب په خاطر باندې تللي د امنیت په خاطر باندې تللي دوی نه غواړي چې په دغه هیوادونو کې لاسوهنه وکړي یا د دوی په سیاسي چارو کې مداخله وکړي او دوی هلته د ځان دپاره امنیت خراب کړي. افغانانو په هر هیواد کې چې ژوند کړی دی نو د امنیت ژوندې کړی دی ښه ژوندې کړی کم یو نیم داسې جزوي بعضې پیښې په هر ځای کې ممکن دی کېږي په میلیونونو انسانانو کې خامخا داسې خلک هم پیدا کېږي چې هغوی به یو څه ناوړه عمل کوي خو په عموم کې افغانان هغوی امنیت خوښه خلک دي او نه غواړي د نورو هیوادونو په امنیت اخلال کړي او یا د دوی په داخلي چارو کې لاسوهنه وکړي. نو اوس هم پاکستانی چارواکو دغه سرګندونې کړې دي موږ هم ترې غوښتنه کړې چې د دې شواهد تر اوسه پورې کوم شواهد نه دي وړاندې کړي او موږ غوښتنه کړې ده یا نن یا سبا شاید موږ د پاکستان د مهاجرینو له کمشنر سره ناسته هم ولرو په دې برخه کې او تر اوسه پورې الحمدلله حالات هم نورمال دي څوک نیول شوي نه دي او نه څوک دې ته اړ شوي دي چې په اجباري ډول باندې راوویستل شي خو بیا هم موږ ته اندېښنه پیدا شوې ده په همدې موخه باندې موږ غواړو د دوی سره ناستې ولرو او دغه خپلې اندېښنې ورسره شریکې کړو. بله څه دلته تاسو چمتووالی څه دی ورته ځکه اجباري توګه شي ځکه تېر کال هم همدغسې یو کړم ترسره شوه بیا په دغسې شرایطو کې چې د افغانستان وضعیت او د افغانستان د آب و هوا وضعیت د په کتو سره چې افغانستان ډېر یخ دی او ډېری سیمې یخې دي داسې وخت کې د دوی راتګ او یا هم په زور او په جبر باندې راایستل څومره مدګي تاسو په عموم کې اسلامي عمارت دې ته لیواله دی چې افغانان باید خپل هیواد ته په خپله خوښه باندې راستانه شي ځکه چې د کوم هدف لپاره هجرت شوی و په اول وخت کې چې په افغانستان کې جنگ و او دلته اشغال و هغه هدف اوس ترلاسه شوی دی اشغال هم ختم شوی جنگ ختم شوی سرتاسري امنیت قایم دی نو نور باید افغانان په خپله خوښه باندې هیواد ته راستانه شي په همدې موخه باندې افغانان راضي که نه راضي موږ د دې لپاره پوره چمتووالی نیولی تاسو ته به معلومات دي چې موږ مخکې به بعضې کارونه چې کېدل نو هغه به ډېر په ټیټه کچه باندې د یو ریاست او د یو امیریت په کچه باندې به کېدل اوس لله الحمد اسلامي عمارت دغه کارونه ډېر په لوړه سطحه باندې کوي د ریاست الوزرا په کچه باندې کېږي د ټولې ادارې په کچه باندې کېږي
نو یو لوی کمیسون د ریاست الوزرا د اداري مرستیال په مشرۍ باندې رامنځته شوی چې په دې کې دا ټول وزارتونه ګډون لري غړیتوب لري په دې کې دوی چې څومره امکانات په لاس کې لري څومره بشري قوه په لاس کې لري دغه ټوله همدې ته وقف شوې ده چې افغانان خپل هیواد ته راستنیږي دوی په باعزته توګه باندې راستانه شي او دلته په هیواد کې په ښه توګه باندې مدغم شي او په ښه توګه باندې ځای په ځای شي نو مختلفې کمیټې جوړې شوې دي کوم افغانان چې هیواد ته راستنیږي نو اول دوی سره ستونزه یا دوی سره اندېښنه د خپل امنیت وي امنیت خو لله الحمد په ټوله کې ټول افغانستان کې قایم دی همداراز د صحت په برخه کې یو اندېښنه موجوده چې دوی به صحي یا د روغتیا برخه کې دوی لاسرسی ولري یا به ونه لري نو الحمدلله اوس په عموم کې په افغانستان کې د صحت برخه هم ډیره فعاله ده دغه اوس د افغانستان په ټولو ولسوالیو کې بلکې په ډیرو لرو پرتو سیمو کې چې پخوا هغه خلکو د روغتیا ته یا د صحت برخه کې دوی د ستونزو سره مخ وو لاسرسی نه درلوده نو اوس هلته هم کلینیکونه جوړیږي د علي قدر امیر المؤمنین حفظه الله د خوانه منظور شوي دي او بل د دوی د استوګنې مسله ده استوګنې ته خو به هم راشو دغه تیرو څو ورځو کې درې څلورو ورځو کې هم ډېری کډوال که د نیمروز له لارې ووایو که همداسې د سپین بولدک او که د تورخم له لارې ووایو یا هم د غلام خان بندر دخوا د دې ځای څخه هېواد ته راستنه شوي دي څومره دي که په ټوله کې تاسو سره معلومات یا هغه غشته چې کره شمېره څومره کورنۍ راستنې شوي دي دقیق ارقام زه اوس فلحال نه لرم البته هره ورځ د پاکستان د تورخم او د سپین بولدک له لارې د 50 شپېتو نه تر سلو پورې کورنۍ دا هره ورځ راځي او همداراز د سترو نه تر 200 پورې کورنۍ دا د ایران هیواد نه د نیمروز له لارې او د هرات له لارې راځي دغه کورنۍ چې کله هیواد ته راستنیږي نو دوی ته هلته په سرحدي سیمو کې لنډمهاله کمپونه جوړ شوي دي چې دوی هلته د لنډ وخت لپاره میشته کیږي د دوی ثبت او رجسټریشن کیږي او دوی سره چې کومې مرستې یا کومکونه د اسلامي عمارت لخوا نه یا د همکارو مؤسساتو لخوا نه په نظر کې نیول شوي دي هغه مرستې دوی ترلاسه کوي له هغې وروسته دوی خپلو سیمو ته لیږدول کیږي دا چې دا مرستې څه دي او هغه کیږي وبه ګورو چې دوستان هم کرا سره اړیکې نیسي او یا هم کومې ستونزې لري کولی شي په 0 یو سلو 1 1 4 9 هغه شمېره ده چې همدا شی به تاسو زموږ سره وصلوي او تاسو کولی شئ چې خپلې پوښتنې مطرح کړئ په مستقیمه توګه به ستاسو پوښتنې ته ځواب درکول شي مرستو کې څه دي البته یو اړیکه لرو له اړیکې وروسته به وګورو چې دا پوښتنه ته ستاسو ځواب څه دی سلام تاسو ستړي مشئ بلې که زما غږ لري مهرباني بله سلام جوړ په خیر خراغ لاس درته مهرباني څوک لکم ځای څخه سلام صبح ته انده خیر مهرباني کی هستین از کجا تماس گرفتین مننه مهرباني څوک مننه مزل نه کنده ها مهرباني مزدومیر د پښتون مقاله چې کوم مهاجرین موږ یو سره ستنیږي چې دې د خلکو له استاله دي له نوې وسه خو د بل مرګ د کار نشوالي دې سره تکوي چې کوم وخت د خپل یو سره ستنه شي او نو او بل بیا چې کوم کسان چې کورونه ولر یا په یو کې د تکم ته یو کې اندې کې ونه لږ دا چې د حکومت څخه څخه د سندې کې ور ورته ونه شي نو دا به دې شي چې او دا چې د کار زمينه خلکو برابر شي او بلکې مهمه خبره دا ده چې د ماشومان لپاره د سالم زمینه ورته برابره شي په کیمپو کې یا مثلا په ښارګوټ کې چې کوم نوي ښارګوټ د دوی لپاره جوړېږي باید په هغه سیمه کې د دوی لپاره د ماشومانو لپاره سالم زمینه د صحت کار یې وشي چې خدای نخواسته چې دغه یو بحران پیش نه شي ډېره مننه ډیره مننه سلامات اوسئ مهرباني اول به همدې ګران دوست پوښتنې ته البته سپارښتنه غوندې وه خو بیرته به یې موږ پوښتنې ته بغوتې راځي کو چې څه دي آیا د کار د فرصتونو د ایجاد لپاره مو څه کړي دي چا سره مو خبرې کړي انجوګانې په افغانستان کې اوس هم ډېر شرکتونه او کار صنعت برخه کې کشته څه مو کړي د کار زمینی برابرولو باره کې ما مخکې یادونه وکړه چې مختلفې کمیټې جوړې شوې دي یوه کمیټه خصوصا د همدغې دپاره جوړه شوې ده هغه افغانان چې هیواد ته راستنیږي هغوی لوړې زده کړې کړي په نورو هیوادونو کې یا نوي مهارتونه د ځان سره راوړي یا خپله پانګه افغانستان ته راانتقالوي
دوی دنده همدا ده چې دوی ته د کار زمینه برابره کی. الحمدلله په تیرو اتو میاشتو کې دغه د حمل نه تر اوسه د عقرب د میاشتې تر اخره پورې موږ په دې توانېدلي وو چې 15 کسانو ته موږ د کار زمینه برابره کړې ده په مختلفو برخو کې چې چا په کومه برخه کې وړتیا لرله، ځینې په دولتي سکتور کې، ځینې په خصوصي سکتور کې، هغوی ته د کار زمینه برابره شوې ده. او زموږ هڅه همدا ده موږ مؤسساتو سره چې کینو یا د نورو خیریه بنسټونو سره چې هغوی غواړي د مهاجرینو په برخه کې مرستې وکړي، نو زموږ غوښتنه ترې همدایي چې دغه بیړنۍ مرستې دا د ډېر کم وخت لپاره وي. مثلا که ته یو چاته یو بوجۍ اوړه ورکړي یا یو بشکه غوړي ورته ورکړي یا نور داسې خوراکي مواد ورکړي، نو دا شاید د یوې کورنۍ یوه هفته یا دوه هفتې کار وکړي، بیا دوی لاسنیوي ته مجبوره کیږي. نو زموږ هڅه دایي چې دوی ته د کار زمینه برابره شي. په همدې موخه باندې دوی ته حرفوي زده کړې هم ورکول کېږي. موږ مختلفې برنامې لرو. څومره مرستې څه شامل دي؟ تاسو مخکې مې یاد وکړه، زما پوښتنه مخکې وه چې موږ مرستې ورکوو د خیریه بنسټونو په سره. دغه مرستې خو د اقتصادي ملاتړ په موخه باندې یو څه د اسلامي امارت د خوانه 10,000 افغانۍ هلته په سرحدي دروازو کې ورکول کېږي کله چې دوی هېواد ته راستانه شي. دا د کورنۍ په سر ورکول کېږي؟ دا د فامیل په سر باندې. ځینې کورنۍ فامیلونه ډېر ولري، ځینې کم، یعنی واده کړي سړي په سر باندې دغه 10,000 افغانۍ ورکول کېږي. تقریبا د نکاح په سر باندې. د نکاح په سر باندې 10,000 افغانۍ ورکول کېږي. کله چې دوی سیمو ته لاړ شي ورسېږي، هلته بیا دویم ځلي هم دغه پروسه اوس روانه ده. دویم ځلي هم دوی ته بیا پیسې ورکول کېږي. همداراز نور همکار مؤسسات دي چې هغوی 1,000,000 افغانۍ هم ورکوي د اقتصادي ملاتړ په موخه باندې چې دوی ځان ته واړه کاروبارونه په دې باندې روان کړي او دوی په پښو باندې ودرېږي. نو په دې برخه کې الحمدلله کار روان دی، څومره چې زموږ په وسه او په توان کې وي. بلې، دغې ته راځم. د استوګنې برخه کې موږ اوس مهال لنډمهاله کمپونه لرو چې کوم افغانان هېواد ته راستنېږي، دوی کولی شي د لنډ وخت لپاره په دغه کمپونو کې میشته شي. په راتلونکي کې موږ په مختلفو ولایتونو کې تقریبا 15 خارګوټي وبخۍ لرو په 28 ولایتونو کې. ډېر ښه. دغه اوس د دې ارزونه روانه ده، لکه د ورور یادونه وکړه چې په دې کې کلینیکونه جوړ شي، مکتبونه جوړ شي د زده کړو برخه کې، یعنی هغه لومړنۍ اسانتیاوې چې په دې کې څوک میشته کیږي هغه په دې کې برابرې شي. همداراز د دې ارزونه هم کېږي. دغه خرګوټي په تیر کې یو څه غصب شوي هم دي، دغه د غصب نه خلاصول غواړي، ځینې داسې دي چې په هغې باندې حقوقي دعوې دي. او همداراز د دې ارزونه هم کېږي چې موږ نورو څومره خرګوټو ته ضرورت لرو، اړتیا ورته لرو. نو دې دپاره مختلفې کمیټې جوړې شوي دي، ځینو ولایتونو ته سفرونه هم کړي دي، ځینې به په نږدې راتلونکي کې هم سفرونه وکړي. نو دغه چې کله دغه ارزونه خلاصه شي، د نمرو توضیع به هم شروع شي. دا د اوږدمهاله استوګنې لپاره د تعلیم دته برا وګرځو چې اوږدمهاله استوګنځی څومره دی، څه چاته ورکول کېږي، په کومو شرایطو باندې. خو اوس به وګورو چې څوک راسره د ټلیفون په کرښه دي. سلام، تاسو ستړي مشئ؟ دوستان، تاسو هم کولی شئ راسره په 0 1 1 9 شمېره باندې اړیکه ونیسئ او خپلې ستونزې که په دې برخه کې د مهاجرینو تاسو بېرته راستانه شوي یاستئ، کوم ستونزو سره هم مخ شوي یاستئ، زموږ سره شریکې کړئ. ښه، لیدونکی راسره دی. سلام. بله، سلام. بله، سلام علیکم. جوړ پخیر. زید تبدلون ورکړئ، مهرباني وکړئ لږ زید تبدلون ورکړئ چې غږ په سمه توګه راشي، اړیکه مو پرې کېږي. کله بده مرغه چې د ګران دوست اړیکه کې ستونزه وه، ونه توانېدلو چې خبرې مو ورسره کړې وای. کله چې اړیکه نیسئ دوستانو، صحیح موقعیت غوره کړئ چې ستاسو غږ موږ ته په سمه توګه باندې راشي او موږ ستاسو په خبرو باندې پوه شو، ستاسو ستونزه هم په سمه توګه واخلو. بیا هم لیدونکی له کومې سیمې راسره دی. سلام، تاسو ستړي مشئ؟ بله، سلام علیکم. بله، که زما غږ لرئ مهرباني وکړئ څوک له کوم ځای څخه ستاسو اړیکه روغه شوې ده. ښه، د دې ګران دوست نه هم نړۍ مننه. وعلیکم السلام، ستړی مشې؟ څنګه یې؟ جوړې په خیر یې؟ مننه. څوک خبرې کوئ؟ محمد ولی. ولی نه، محمد بشیر. محمد بشیر، مهرباني. محمد بشیر، د زابل د ستونزه څه در سره؟ نو له خو داسې مجلس په وره کې څومره ستونزه نه لرو. دا د ارینا تلویزیون چې کومې بازیا نشرۍ دغه ټیم کې، دا د بازي په ټیم کې تلویزیون ته کوډ ورولویږي، دا کوډ نه خلاصېږي. دا ولې هلته یوه شمېره تاسو ته اعلانېږي؟ فکر کوم
زبا تاسو د دې شمیرې ووایم، البته که و همکاران به هم راسره همکاري وکړي چې شمیره کمه ده. زه ګورم چې بل لیدونکی څوک دی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. څنګه یاست؟ خیر دی؟ مننه. ژوندی اوسېږي. څوک خبرې کوئ؟ محمد د کندهار څخه خبرې کوم. پر استنېدونکو مسؤلینو کښې یو لکه څنګه چې تاسو سره مېلمه دی. محمد، ځای ته بدلون ورکئ. محمد، غږ مو په سمه توګه نه راځي. غږ مې لرئ محمد؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. ښه راغلاست. څوک؟ بابا ادریس. ستاسو په اړیکه کې ستونزه ده ادریس؟ مهرباني وکړه محمد ادریس. زما دغه پوښتنه ده مېرمن، چې مخکې مهاجرین چې راستنېدلي وو، هغه مخکې مهاجرین چې راستنېدلي وو، نو پاکستان حکومت دا ونیول چې دوی زموږ د هېواد څخه په دوه لکه کې بالابوس ته وګوړئ. ادریس، په اړیکه کې مو ستونزه ده که موبایل بلنګو ورو کې او په مستقیمه توګه راسره خبرې وکړي ښه به وي. بلې. ښه، له دې دوستانو نړۍ مننه. راځو ستاسو ته کره شو بیرته. خاني صاحب، وړاندې د استوګنې د دایمي استوګنځای په باره باندې قید و شرایط څه دي چې یو څوک دا کور یا یو نمره ترلاسه کوي د حکومت له لوري؟ اوس مهال خو د دایمي استوګنې لپاره اول شرط دا دی چې هغه افغانان چې هغوی دلته په هیواد کې د استوګنې لپاره ځای ونه لري نو دوی ته ورکول کېږي. یعنې دا په دغه پلان چې دی دا لنډمهاله دی، فقط په دې خاطر باندې چې اول هغه خلک ځای په ځای شي چې هغوی د استوګنې ځای نه لري. نور دغه برنامه تشویقي برنامه ده. په راتلونکي کې زموږ پلان دا دی چې هر افغان چې هیواد ته راستنېږي هغوی ته یو نمره ورکول شي او د کور جوړونې برخه کې هم ورسره مرستې وشي. بله خبره، مخکینی ورور په پوښتنه کې یوه د تعلیم برخه کې خبره وکړه. موږ الحمدلله د تعلیم په برخه کې دلته د حمایت حقوقي په نوم باندې یو ریاست لرو چې هغه د مهاجرینو څومره حقوق دي، که هغه د تعلیم په برخه کې دي، که د اسنادو برخه کې دي، که نورې برخې دي، حقوقي اړخونه لري. په دې برخه کې موږ د دوی ملاتړ کوو. هغه افغانان چې د نورو هیوادونو نه راشي او هغوی نه زده کړې نیمګړې پاتې، نو هغوی موږ د لوړو زده کړو وزارت ته رسمن معرفي کوو، د پوهنې وزارت ته رسمن معرفي کوو. همداراز نور خصوصي پوهنتونونه دي، تعلیمي نهادونه دي چې زموږ سره د همکارۍ تړونونه لري، هغوی ته موږ معرفي کوو تر څو دوی خپلې زده کړې بشپړې کړي. ډېره ډېره مننه حقاني صاحب چې راغلې زموږ او دوستانو پوښتنو ته یې ځوابونه راکړل. انشاءالله په راتلونکي کې به هم تاسو راسره په پروګرام کې یاستئ. سلامتي غواړو. دوستان، له تاسو هم نړۍ مننه چې تر دمره سره ملوئ او خپله خپرونه تاسو په مینه باندې وکتله او زموږ سره پاتې شوئ. زو لنډې دمې ته او له دمې وروسته بیرته راګرځو. د خپرونې دوام مه هېروئ.